یو پیر راغله او دوش پیو شونه بیا زمونږ مور او زمونږ تر دې قاری ده چې یار بده اته بکیل کې مشران بدره وي په بدریا ز بس وزا غنه دې جوړه او دومره خو کیلو کې هغه چاولم ختم شي کنه ا دا خوځه باز دره دا بره باز دره دې خو جوړ ټول استاد لا سټه کی دي پایو خانه کته خانه نو ځان لبا خانه ستاروب ستاد دب دب استاد دولت ستاد دې ډوډی خلاص کی درانو د پاره دې سید منور صاحب ستاسو والد صاحب بدر الله ستاسو په کار باندې خوشاله وین رسر د پراتګه خوشاله کو خپو بالکل کله چې جی د قدرت شان فلم ما کو هغه روغ او مو ست طبقې دراته ناس په بیا یو فاټ نیم کې ماته غوسم شو دا څه کې دا ټن ستاسو زما شان دی نه ده کم تاوی دې چې هغه مو چته کولای شو نو دبه د مرغه صاحب کورنی می اختلافات او نورم د انډستری تاسو ته پته را سینما والا بګی بیا لاسی بس هغه فلمونه لګید او بس نصیب خبرې دی بل زما مور چې کوم ولی هغه راضی نه و تاسو مور بي بي راضی نه و تاسو په کار هغه بس هغه چې بچی دا ما ایرورا کوشش کوم ډیر کو داس نه چا غنوم نه هغه نور خراب کو هغه چې کوم کار کړل مونږ شو کولای حقیقت ته جن شو کولای چې کوم وخت تا پوزه پر ستوري باندې پاکول کنه زهغه و کوم بدماشوما او نن هم بدماش کاکا زګوره پوزو سمپن ستونی پاکو پر دښمنه په خوان به تام پویکم او خپل ځان بم په نشګه کما نو د انډستری کې کا وقار سبو نو د پاتې کېدو نور نه له مخه له کله چې بدر لا په انډستری کې نو هغه لاهور کې یو وعده غوي لاهور کې او کلی کنو لاهور کې بډیر کو کلی ته بدرته نه جی لاهور کې بډیرو مال تک کاروبار او انډستری زال تا سیمن نن تاسو ګوره پین له سم برسی دا او یقینو کې نن چې کوم څوک دا کې دا زم زیات ملګری د افغانستان دی کنه نو دا غوي مين دا اپمینا کې سوي ګماشنا ستا پمینا کې سوي ګماشنا پچا به کور کلی ورانیږي په بعضې خلکو باندې وران شي وطنونه قدرمنو دا خدای بخلی بدر منیر صاحب د دې دنیا نه د رخصتۍ پنځلس کاله برابر شو نن د هغوی پنځلس کلیزه ده او په دې موقع باندې راسره د هغوی مشر فرزند هنرمن سید منیر صاحب ناست دی ډیره موده زما دغه کوشش او دغه ارمان مې و چې زه به د سید منیر صاحب سره د هغوی په فن او ژوند باندې انټروی کومه خو وخت او حالات او څه زمونږ غریب وطن دی د روزګار دپاره به خامخا چرته ګرځي دوی بهر هیواد کې و سعودي عرب ته و حالانکه زه د دوی کلي ته هم تللی وم د دوی تره سره خورشید لاله سره الله دې وبخي الله دې هغوی ته جنتونه نصیب کړي د هغوی سره زما یو تفصیلي انټروی شوې وه خو غوښتل مې چې د سید منیر صاحب سره به زه د هغوی د فن او د هغوی په ژوند باندې تفصیلي خبرې کوم څنګه چې بدر منیر صاحب د پښتو فلم انډستری نه چې د پاکستان یو داسې هنرمند و چې نن هم هغه خلک په ښه لفظونو باندې یادوي خو د هغوی چې کوم زوی دی سید منیر هغوی دغه د اکټنګ دغه وظیفه سرته ونه رسوله په وجه د دې چې د انډستری څه بد سلوک یا وخت او حالات یا د روزګار خبرې نن به دوی سره تفصیلي مرکه کوو سید منیر صاحب پروګرام کې درته هرکلی ویم ستړی مشي السلام علیکم وقار جانې ډیره مننه خوشحاله شو تاسو سره ملاقات وشو او په خاص مقابله وشو چې زمونږ د والد صاحب په لسمه کلیزه ده او زما ماما ارمانو چې هر تاسو سره کینو څو خبرې کو د فیډ په والا سره انډستری په والا سره زمونږ د والد صاحب په والا سره انټرویو کتلې زما ډیر زیات تاسو سره مونږ به تم کوله خو بس بارو او تاسو ماشاءالله بس درنو خلکو درنې خبرې نو دار چې انټرویو نه خدا سينه ګورو او چې تاسو ښه انټرویو نه کړلې ښه پښتو وپاللې دا نو اپریشیټ کوم جی تاسو سید منیر صاحب دا ساده والد دا خلوص تر طرف لار نه په میراث کې پاتې شي ځکه چې هغه هم دسیو
نو بس منگا جی تاسو ته پته رسواد به د غونو کې پیدا شو والد صاحبم کلی جنو بیا منگم التا جن ډیر تیر کو لاهور کې منډر کم پاتې شو نو بس جزیدا جن تیری ګ الحمدلله پلارم زمون غاچا سړو هغه خو خوینه هم کې نشتا او بهرال خ خبر انسان سره چې خمی لو شو پل پلار بار تاسو په دین نه نه چې کما موقعه دا کما برسی دا ډیر بدر ته دی ډیر به مس کوي زړه کې مسراز دا کله چې برسی دا مش نه زی شي کنه آسم نه ریږي یقینو کې دا ډیر زمون دل تا ابر جو کس کال کو چیرتا سو والد سره باری کو چټه کې ماته راولې گئی قسم دې کې ملي گئی ادا کول مشکلی بیا گرانی او خاص کر بدسی مقوبانی غم سخت او لبزونا غشان ملاوی کی لوی کی نو نو بس برداشت نہ باری خو اللہ دی صبر نصیب کی نو سب قدر منو دا سید منیر صاحب نیچر بز تاسو ته ویم دا غوی فطرت یو ساده انسان د زما خپل ساده خلک ډیر زیات خوخي وسم چې انټرویو ته کینه ستو هغه زم شډل بدل ما ورته زم خپل د کلی الګه ما زما خپل ساده والی خو سوشل میډیا پروګرامونه خدا سي زم چې کم کتون گی بدغه خاطر نه درنی مطلب نن زما هم تب واخو ډیر یو بهترین موقع چې سید منیر صاحب دغه برسېل راغلی دی او دا غوی سره بنن تفصيلي مرکه کوو یقینا چې ډیر زیات به انټرېستینګ سید منیر صاحب ستاسو والد سے پخلا باندھے بم خبری کو خزیات خبر ستاسو پا فن و ستاسو پا جون باندھے کم کل چې ستاسو والد سے بدر لالا پا انڈسٹری کے وغوی جون دیو ستاسو انٹری فلم انڈسٹری تا سنگ شی ودا غوی پا مرزای باندھے کنا ستاسو خپل شوق او ارمانو نو انڈسٹری تا خزما انٹری ډیر مخ کې شو او خلار باز پښتو ته نو راغله ارباز سیب لا نو راغله اردو کې لګیا او زما یو بدمعاش جو فلم 1996 97 98 خبر د مخ له نو دب د مرغا سب کورنی میں اختلافات و نورم انڈسٹری میں تھا پتہ رہا سنیما والا بکی بیلا سی بس آگا فلم ہونے لگے باغ فلم ہونے لگے ایک ساسو کردار ہیرو جی او بدماش جو ہے فل ہیرو او صفان لالا او تارا شاہ صاحب تو خود ہی بکیا کما سر ہیرو نور سپورٹ کیوں او ڈیر فلم بجٹ آگا وقت سر ہائی پائی بجٹ ہو او بس نصیب خبر دی او بل زما مور چې کوم ولی اغم راضی نه و تاسو مور بی راضی نه و تاسو به کار هغه بس هغه چې بچی دا تاسو وهله سب ته به سن وی هغه خو هم لګ دغه چې تا تادی وکړه لخپو بار لا فلم ته ډیر جوړ خبر دی باغی کې نه اونه لګی بیا موږ یو فلم قدرت شان په 2001 کې دو کې غشو ساده فلم اور خلکو خوخ کو هغه انټری وکړه بالکل وړکه بجټ والا فلم ساده غونې انټری موږ وکړو خلاړ بیا زمون د سواد حالات تاسو ته پته را طالبانایزیشن هغه مزید نه ځو نو ژوند لږ موږ ته لږې مسلې رالی دغه ټایم کې سید منیر صاحب ستاسو والد صاحب بدر لاله ستاسو په کار باندې خوشحاله وي رسېد په راتګه خوشحاله کو خپه بالکل کله چې جی د قدرت شان فلم ما کوو هغه روغ و هغه موږ سټ طبقې دراته ناس په بیا یو فاټ نیم کې ماته غوسم شو دا ته څه کوي دا ټن زما شانتې نه دی کم تعویده چې هغه موږ چته کولای شو او بیا خو ډېر خدغه زمونږ بیا په دې 2003 کې زه سعودي ته لاړم سوات حالات بوجي پلار مې لاړ شه بیا باجن ته بارو لېږم او چې زه واپس راتلم نه هغه بیا بیمار شو او بیا هغه انډسټری کې هغه خو چې کم اکټ کړي واخو اکټ نو اداکارین واخو اوریجنل زه یې مکاوي د خندا وا کدا خو جوړا وا کدا خو ډایلاګ نو سچ انسان عام شون کې هغه اوریج از کنه نن په خلکو خلک نو هغه خو چرتم نشو کولای زه اکثر ماته کسان وځي تاو دلبر کوششونه کوګنه ما ایرو را کوشش کوم ډیر کو داسې نه چاغه نوم لاغه نور خراب کو هغه چې کم کار کړم نه شو کوله حقیقت ته نه شو کوله سید منیر صاحب یو تاسو په کوم خو جواب به راکوي جواب ضروري غواړم دلبر منیر هم زمونږ یار دوست خو هغه ته ډیر زیاتې موقع میلا او شو ډیر زیاتې زم کدا یې په وجه باندې تاسو ته موقع میلا او شو یو خو تاسو پښتون کلیر ده او ماشاءالله تاسو فیس ټرک چر باډي لینګویج دا سو وجه هغه ته زیاتې موقع میلا او شو تاسو ته کم هغه خو منجی په لاهور کې دي انډستری سره لوي شي دی او او بل اغي بس داغه کم بخته بز دوم داغه جب پختو از دنه دا داغه جب پختو زم د پختو باغه یو کامیاب هیرو کامیاب هیرو بو باډي سټرکچر تاسو کو ټرننګ مین داغه مزدار ده سکرین فیس ډیر خراجی سکرین بیوټی شتا بس ما ته ویلم دي دو درې پیر ملګرو ته مل چاته پختو کی کوشش وکړه چې دا هغه شي نو پته نشته چې هغه سو نه بغواړي زين دلبر منیر سره تاسو رابطه نن سبا کی بالکل جی او د تاسو دی فلم کې سره به تو او خوشاله او بس هغه هم سایډ بزنس کې پراپرټي نو د انډستری کې کا وقار سه بو نو د پاتې کېدو نو روخ نه لري مخاله ډېر ډېر خبرې خیره خو مونږ کوله نو شي کوله غو ته پته ما ته پته خو الله دې بدین رسې باندې رحم وکړي دا انډستری روان شي د نوي دور چې کوم فلمونه نن سبا ګوري کنه
او بس دا ٹریلر می دریا دس یار دوست فلم جوړ کی لگو شاید عثمان صاحب تاسو چې فلم دے دا وګورو ان شاء الله او ٹریلر خمار خوښ شو او خبر دین رشتہ ته نوی کسان راشي هو مین مسله اتفاق پکار دی د پروڈوسر ډایریکټر او څومره چې غدي او کې نشته پکار دی چې د انډستری مخ کې بوزو موږ په کې بهرال نه او د نور روان نسل د پاره د انډستری پښتو چرول غواړي او چې نوی چهره راشي خپ پروڈوسران راشي نو دا د مخ پایښت ول نه ګورو خبره ده بل سید منیر صاحب دارت هم وای چې ستاسو والد صاحب بلا فلمونه کړ دي زو هم کړه ذکر مونږ وکونو هغه به برابر نشي دا غوي د سیو فلم چې تاسو خپل ذاتی خوخي نو دا غي چې سمه زړه فلمونه دي کنه زاغي کمپیریزن نشم کوله لکه کتا سو وربل لا والی یا زه خانبادش چې زګورم جر زم دا دوی دا کار کړه څنګه نه هغه دا ورک نمبر خو سیټونه نمبر خو پکچرایزیشن نمبر خو کہانی بیا اند کې چې کم دا پښتو فلمونه دغه دا نسیم خان دی خدای وبخي قلم کلاشن کوپ ته ګوري یا غلام فلم شو یا د نو خاندانی بدمش نو بس داسې فلمونه دي چې هغه دوباره جوړېدل ډېر ګران دي کله چې بدر الله په انډستری کې نو هغه په لاهور کې یو واده غوي لاهور کې یو کلی کنو لاهور کې بډېر کو کلی ته بدرته نه جی لاهور کې بډېر حال تک کاروبار او انډستری حال تک سیمل او بس کلی ته بغم خاده اله کال کې پیرد یا کم وخت چې ساده فلمونه دور یا 90 نه مخ کې 95 نه نو زیات فلمونه جی سواد کې جوړ شوی دي نو آوټډور بسواد کې نو هغه بسواد کې به کور کې وو نو هغه نه بعد به لاهور ته شپ شوم عمله او بس لور راځه کله به کلی تر هغه رش غنه خلخ وو توبه کلی ته به موږ یو پر راغله او د شپ شو نه بیا زمونږ مور او زمونږ تر دې قاری د چار بد اته به کلی کې مشرانو بدره وي په بدریا زب سوزا غنه دې جوړه او دومره خو کلی کې دا چاولم ختم شي کنه دا موږ ته پته وي زب خلکو مين نه دي نن تاسو ګورئ پیلنه سمه برسی ده او یقینو کې نن چې کوم څوک دا کې دا زیات ملګری د افغانستان دی کنه نو دا غوی مینه ده تکړه ملګری سواد کې وشوا لاهور کې وشوا بیرن بار ملک کې وشوا په مردان کې شوی ده نه بس دا یو غټه خبر قدرمنو یو خبره به وکم د څنګه چې سید منیر صاحب وي د بدر لالا 15 کال وشو خو نن هم دا غر تازیت لپاره دا کې لاسونه پورته کیږي دا غ برسي مناویږي نو دا بس ویم چې دا الله تعالی طرف دې نو خو دوی چاته ویل چې دا غوي برسي وکړي نو بدر لاله چاته ویل زما د مرنه پس زما برسي کوي خو غوي په دې انرسي کې دومره پاک صفا سوترا د خلوص وخت یې کړو چې 15 کال وو شو او سم دا غوي برسي مناویږي 15 نه زویم ک 15 شل 15 سمرم نور کلونه مو شنو دا زما پوره یقین دي چې دومره مینوال به دا غوي چې دا غوي د برسي دغه به ان شاء الله چنه مسکیږي رازو سید منیر صاحب جون تر تاسو سید منیر صاحب دارته و چې واده مو کړی بچیان مشتا او جی واده مو کړی دی او بچیان ممشتا او بس مزدوری کې د فار باری سعودي عرب مدینه سعودي عرب ته څنګه لاړ یو رسنه تل خو دا خو زما مطلب ستا جنون او ستا شوق خدا کار تا پرې خو دو او تل مسافر دام ګران کار نو ډیر ګران او هم تاسو د سواد حالات خراب و وخت والد صاحب بیا بیمار شو زلا او زمو ټول فیملی زیاته سعودي کې دا او لاړو سعودي کې زدا سه مسافر منم چې درې کال اصل کال وبا سما دا رزلس میشته بعد را لمه نو نیمه مخ زما وطن کې نیم باره ما او الحمدلله مدینه خار کیو او د برکتونو خار دی الله مو ټول را ولا او نو خوشاله خو خجون تیری الحمدلله هلته هم تاسو ملګری یاران دوستان تاسو پیژن دا سید منیر سه بدر بدر لا زوی د غوي سه فیلینګ سو وي بس چې څوک ملاویږي پښتانه کې پنجابي کې پاکستان ملګری هغه چې ملاو شره بدر ډیر زیات عزت کې هر ځای کې سعودي غټ وطن دی موږ زورا زو خورون دا نو به دا پنامه هر سړی او دواګانې کې وتا او زمونږ هم ډیر زیات خیال ساتي د پلار تاسو باندې سا سر ظاهر خبره ده هر بچی چې ګم د پلار باغ باندې سا سر وي تاسو د والد سپ د بدر لاله تاسو په ژوند تاسو په ذات باندې سا سر شته ډیر زیات دی جی ډیر اثر یو خو فیدی انتهایی زیات دی لکه چرته چې لاړ شو یا سرکاري زیتا یا هسپتال ته بل تر چیر بدر سپ او دا ز پرونه روانه منو یو په موټر باندې وځو ولا به شي دي توري دي کنه نه خبره کول نه وې دا خو پلان کې خو یار مې جره بدر سپ زما یم مړه مونږ ولې تنګه خو ځکه را وځه نو مدا مې یو غټه خبره ده او عزت خلک کې او بس با سر دار جی یار بس خو دا نصیحت په همیشه چیر بالکل کچا کارونه کوي نه لیکو دا سه سکندل نشته لاهور ته بمولړو بچي سټوډیو او سیده سواد بس او تاسو ته پته ده غنه چردا چې موږ ته ممډیر وصیت کوي یاره چې ته کچا کارونه کوي ماډر په عزت وخوستره او کلیګي مشرانو په خیال ساته ډیر خبرې دا سړي چاغه
مونږ فالو کړی دی او نه دی خو بس یادی کې ډېرې مطلب دا غي انرسه نه مخ کې د وروج نه مخ هغه سخت تیری کړی دی هغه کارونه کړی هغه دیاړې کړی او سترګل او یو مهنت بیا مطلب هغه انرسه تراغلی او دس یو نوم پیدا کړی چې بیا د دنیا په ګوټ ګوټ کې خلک هغه پیژني فل وخت ستا انرسه راتلو ته اراده شته نو اراده خوشته خو چې خک کریکټری روج طرف ته خوځي انرسه روج ته روان د دواګانې وسره دی چې لاړ شي او چې خک کریکټری خکاری او همیشه جوړ نه هر وخت تیار یو او دار جزیات بارے ما او اوس سو میشتي بچوټه راغلي اوس ما سره پنځه میشتي وی دوه درې پاتې دي دا ډېر ضروري ډېر زیاتی ضروري او هلتا چې کوم کار مار کا بیغه سخت کنه نرم آسان بالکل ما جګر پاسو او باچی لند الحمدلله د شپې نه حاله سورزو ودګیو بس دغه کو دا انرسه حالات ته ګورم تاسو یو خفه فیصله کړ دې چې مطلب بهر ته تلې ځکه انرسه کې منځ بس نشته بالکل انرسه کې نه چې د ملک حالات نورم تاسو ته پته راغنه او انرسه باندې موږ نظام نه لګو د کورونا نه بعد ورال ټول دنیا کې بیا په خاص کر پاکستان لا پخو نه دی ولا او انرسه خو جو روان ده نه کلی کې تاسو کوم رور دی اقل منیر او تاسو دوی او موږ دوی سواد کې اقل منیر زېما او درې لاور کې دلبر منیر صاحب دی عدنان منیر دی او عمران منیر دی الته درې دی دلبر عدنان او عمران منیر او تاسو دوه دلته سید منیر او اقل منیر اقل منیر زما خلاص جواب کی موږ جی سواد کې پنځه خويندې دي کنه او لاور کې نشته لاور کې نشته زموږ مشران خويندې دوا بیا اقل منیر بیا زم بیا نور خويندې نو بس بیا سواد کې زموږ ټوله فیم نیم دا ترورانې مې تر مو افاچو هم خادي دا یو ماحول دی خجون تیری گی الحمدللہ او بس ډیر مننه ډیر مننه قدر منو دا سید منیر صاحب چونکه دا وخت کمی هم اندی برسیلا با همزی خمار ایثار کړم ما سر بنن او تفصیلی مرکه کوي ز مخکم د دوی کور کلی ته تل ما ولته تفصیلی مرکه شی او غزا یقینو ک چې ما باندې ډیر زیات خلګید ای کی د بدر صاحب یادونه زکه چې هلته غوی خپل د ماشومالی جون تیار کړو ان شاء الله کوشش پکو وخت وخت بیا هم سید منیر صاحب خپل پروگرام کی مل مکو قدر منو وسر کې خپل قربو وکړ جانی اجازه تر بل پروگرام پورې خات او بعد سره د الله پامه.